بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شاه فیصل افغانی ستاسو په خدمت کې حاضر دی. ګرانو کتونکو، دا وخت زموږ سره د ګوجر قومي موومنټ پاکستان مرکزی صدر الحاج زرین خان ګوجر او جنرال سیکرټري حاجی نذیر خان موجود دی. دی په موجوده حالاتو کې د بلوچستان یو مختصر شان تنظیمي دوره وکړله او د بلوچستان حالات د نږدې نه ولیده. په بلوچستان په حالاتو باندې د هغه ځای د خلکو په رهن سهن باندې د دې سره خبرې اترې کوو. موږ سره اوسئ. بلوچستان کې موږ پنځه ورځې دوره وکړه او د بلوچستان ټول په حالاتو باندې موږ نظر واچو. خو زه به دا ووایم، نوم د بلوچستان شته، خو د خدای پاک مخلوق چې کوم نه په هغه چې کوم ظلم دی نو دا په دنیا باندې هم دی. زه به دا ووایم چې دا به هغه مسلمانان دي، موږ مسلمانان دي، خدای به په غیر مذهب خلکو باندې هم دا ظلم نه کوي. نه په هغې کې چې کوم دی نو د اوبه شته، نه په هغې کې خلکو ته سکول شته، بغیر د ښار نه خلکو ته کالج شته، او نه د هغه خلکو چې د کوم تر اوسه پورې د خلکو تپوس شته. تقریبا 50 کاله وشو په دې ملک کې د جمهوریت. په 50 کالو کې دغه خلکو موږ ته دا خبره کړې ده چې نه موږ منبر لیدلی، نه موږ له څوک راغلی، نه زموږ دا چا تپوس کړی چې ستاسو ضرورت شته او که نشته. ملک چې کوم نه بلکل داسې شړ پروت دی چې په هغې باندې اسمان د طرف نه الله پاک چې کوم نه خپل رحمت نیولی دی. او د هغې وجه هم دا ده چې دا زموږ د عمل خبره ده چې د مسلمان عمل دې حد ته رسېدلی دی چې په مخلوق باندې چې کوم نه د هغوی د عمل په وجه باندې الله پاک خپل نعمت د اسمان نه بند کړی دی. هغوی موږ ته دا خبره وکړه د بعضې کسانو چې 3 کاله وشي چې په موږ باندې بلکل باران یو څاڅکی نه دی شوی. په ملک کې د اوبو ضرورت دی، اوبه موږ ته نشته. په ملک کې د سکول ضرورت دی، موږ ته سکول نشته. په ملک کې د کالج ضرورت دی، موږ ته کالج نشته. په ملک کې چې کوم دی نو د کارخانې ضرورت دی، موږ ته هغه نشته. په ملک کې د یو داسې روزګار ضرورت دی چې هغه د انسان سره تعلق لري، هغه زموږ سره نشته. هغه ملک کې سرداري نظام دی بلکل. هغې کې چې کوم دی نو نه پکې جمهوریت شته، نه په هغې کې څه قانون شته. په هغې کې صرف دا خلکو راج دی چې هغه اوسېږي په اسلام آباد کې، او دغه علاقه نه هغوی لیدلې ده او نه ورته ورغلي دي، خو صرف د هغوی نه اوټ اخلي او په خلکو باندې حکومت کوي. پاڼې چې د حکومت د طرف نه کوم میلاویږي هغې باندې سرداران او هغه خلک ځان له په اسلام آباد کې بنګۍ جوړوي او ځان له کارخانې جوړوي، ځان له میلونه جوړوي او هغه علاقې کې ځان له آبادیانې کوي. په دغه علاقه کې چې کوم علاقه ده، کوم خلک پکې اوسېږي نو هغوی ته اوسه پورې چا د انسان په نظر نه دي کتل چې دا د خدای تعالی مخلوق دی او د خدای تعالی مخلوق کې چې کوم دی نو دا علاقه آباده ده او خدای پاک به زموږ نه تپوس کوي. जो बहैसियत द गुजर मूवमेंट द जनरल सेक्रेटरी हैसियत पाने द बलूचिस्तान पर आखिल बांधे व सिर्फ दावे मां कि द बलूचिस्तान के ढेर गुर्बत थे और बलूचिस्तान के ढेर गुर्बत थे हाल तक के द बलूचिस्तान की कम बजट जमुंगा द मरकजी हुकूमत ने दी न दग बजट बलूचिस्तान के न खर्च की कचरे दग बजट द बलूचिस्तान पर इलाका बांधे खर्च शो और सही मानो के अकार राविस्ते शो नो जो दा तवक्को लरम कि द बलूचिस्तान सीमा बाबाद शी वो कालम शो ची इमरान से वही ची इंसाफ मंगा पे इंसाफ बांधे पूरे ही इंसाफ कम दे के खुदा वो मंगा वही ची इस्लाम सिर्फ इस्लामाबाद के लिए अब बारिकाओं के लिए चाप की की पबल दे के निश्ता पकार द हुकूमत भारत आदि چې د علاقې لپاره چې کوم درشي او علاقه وګوري په هغه علاقه کې هغه خلکو نه تپوس کوي چې کوم خلک دغه خلکو اهلکار دي یا دا هغوی سره مشوره وکړي چې دا کوم خلک په دې ملک کې اوسېږي دا څوک دي او تاسو څوک یې. دا خو کفار نه دي او تاسو مسلمانان یې، دا ټول مسلمانان ملک دی. څنګه چې دغه منبر حق دی نو دغه رنګ دغه انسان حق دی، خو په دغه علاقه کې تر اوسه پورې نه حکومت تپوس کړی دی او نه د علاقې مشرانو تپوس کړی دی. تاسو ته درخواست کوم ما د هغوی نه هم چې د پښتو په الفاظو باندې دا اورېدلي دي چې موږ تر اوسه پورې خپل منبر نه دی لیدلی چې څوک موږ پاس کړی دی، صرف نوم نه موږ اورو. کله چې موږ یو ځای ته تللي یو هلته کې زموږ ته 50-60 کسان یا اتیا کسان راغونډ شوي دي او موږ ته تپوس کړی نو هغوی دا ویلي چې موږ ته زیاته مسله د اوبو ده او حقیقت هم دی موږ په خپلو سترګو هم دا ولیده. هلته کې د بلوچستان د هغه خلکو نه ما تپوس کړی چې هغه یعنې زما هم خیاله خلکو لکه څنګه چې په دې غرونو کې اوسېږي د هغوی نه موږ دا تپوس وکړو چې به ستاسو سال دی نو هغوی چې هېڅ نه دي خبر
موږ ته چې کوم د انسان د پاره په دنیا کې کوم الله پاک سره لګري پاغي کې زموږ حصہ نشته هغه دا چې پکې زموږ حصہ نشته او په کې زموږ حصہ نشته په سکول کې زموږ حصہ نشته په کالج کې زموږ حصہ نشته په پرمټ کې زموږ حصہ نشته په نوکرو کې زموږ حصہ نشته موږ ته څه وایي زه د حکومت پاکستان نه دا مطالبه کوم نو د دې سپیک په ځای باندې کدوې ته په یو 30 کیلومتره کې د اوبو بندوبست وکړي شي نو زه امید لرم چې دا سیمه به آباد شي